افغانستان د یوټیوب چینل ډیر درنو لیدونکو سلام او درنښت می ومنئ. هیله لرم چې جوړ روغ او خوشحاله به یاست. زه د اسلامي ثقافت په مرکز ښکلي غزنی کې یم او غواړم له دې سیمې درته نورې ښکلي ویډیوګانې هم ودرم. د نن ویډیو مو دلته د فاروخي په چوک کې چې د فاروخي سیستاني د چوک په نوم یادیږي او د غزنی ښار تر ټولو مرکزي څلور لارې دی له دې سیمې درته جوړوو. هیله ده دا ویډیو مو خوښ شي او د نورو ویډیوګانو په سیرې دا هم تر پایه وګورئ. کوم افغانستان اچ ډی یوټیوب چینل نوی سبسکرایب کړي هغه هم تر سره سبسکرایب کړئ. ډیره مننه چې زموږ خپرونې ګورئ. Thank you.
درنو لیدونکو زما نننه چمتو کړی ویډیو هم دومره وخت تر بیا او بل ویډیو خو وخت ولرای په مخه مخه.